غزل می جانان قافی را ټولولې، غزل می جانان قافی را ټولولې، ستا د وسن د خلا نه می جامې را ټولولې، ستا د وسن د خلا نه می جامې را ټولولې. ډیر می ورته و جړل په چغو چغو یارا، ډیر می ورته و جړل په چغو چغو یارا، نن می ستا د لاس نخې نښانې را ټولولې. هغه تا چې به کولې اشنا ماته یادېږي، هغه تا چې به کولې اشنا ماته یادېږي. غزل کې مې جانانه ستا کیسې را ټولولې، غزل کې مې جانانه ستا کیسې را ټولولې. هم ته به مې د خیال په تصور کې وې اشنا، هم ته به مې د خیال په تصور کې وې اشنا. په زړه ته مې د ښکلو قافلې را ټولولې، نن په دماکه کې یوې مور چغې وهلې، نن په دماکه کې یوې مور چغې وهلې. په لاس کې د زوی غوښې خیمې را ټولولې، په لاس کې د زوی غوښې خیمې را ټولولې. د ژوند کیسې لیکلې د دنیا نه ګیله منه وه، د ژوند کیسې لیکلې د دنیا نه ګیله منه وه. ایا ته اوښکې اوښکې اپیې را ټولولې، ایا ته اوښکې اوښکې اپیې را ټولولې. غزل لمې جانانه اپیې را ټولولې، ستا د حسن د ښکلا نه.